یو مولوي صاحب دغه بلا زامنو نو د مولوي صاحب په دغه باندې چا قبضه واچوله ملک صاحب پې چې قبضه واچوله په ځای باندې چې ملک صاحب پې قبضه واچوله مولوي صاحب زوی ته وویې بچیا ملک صاحب قبضه اچولې ده نواب صاحب قبضه اچولې ده دا ځمکه ازادول غواړي زه خو امام سړی موسلې والا جنګ نشم کولی هغه ته پلاره تا ته پته نه ده معافي کوو بس الله به د دې اجر راکوي بچیه د موږ بلې اړې موړې نشته نه پلاره بس معافي کوو مړه موږ موسلې والا خلک یو جنګ والا خلک خو نه یو ها بل زوی م راغی بل زوی ته وایي بچیه نواب صاحب زموږ په ځمکه قبضه اچولې ده څه چلو کو هغه یې پلاره ته عالم سړی ستا د پټکي سره نه ښکایه کېږي چې ته دغه کې خو د دې مولوي صاحب یو زوی و چې ډېر د ترکو ارامي و ما وویې که نه اوس هغه زوی راغی کوم چې روان و ورته وایي بچیه نواب صاحب قبضه اچولې ده په ځمکه وی ښه پلاره د نواب دا مجال چې زما په ځمکه به قبضه اچي ټوپکې ونیو کټې واچو اعلان یې ورته په جومات کې وکړه وایي ستاسو ایمان ګورم راشه زه دلته ناست یم دا ځمکه والی نواب صاحب یاره زموږ ماغزه خراب دي دا خو لیونی دی ځمکه یې ورته پرېښوده مولوي صاحب ډېر خوشحاله دی د مازدیګر مونځ یې چې وکړه دعا یې کولې خدایه اوس دعا ته توجه کوئ خفه کېږو به نه جي وایي خدایه دې ټولو له یو یو ارامي زوی ورکړې ځکه د حلالیانو نه خو کار نه کېږي خدایه مالی چې څه ګرامي را کړی دی باقي د حلالیانو نه وشوه خدایه دې ټولو له پکې یو یو ارامي ورکړه سلام